اقتصادي معاونیت په تیره اونۍ کې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغنی برادر اخوند له لوري د روان 1403 لمریز کال د سمبولي میاشتې په 6مه نیټه له کابل څخه د میدان وردګو ولایت د سیدآباد ولسوالۍ تر دشتي ټوب سیمې پورې د دوهم سړک د لومړي او دوهم فاز کار پیل شو. په هغو مراسمو کې چې له همدې عمله جوړ شوي وو، د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغنی برادر اخوند او یو شمېر نورو اماراتي مسؤلینو ګډون کړی. در ریاست الوزراء اقتصادی مرستیال د سړک د کار د پرانستلو په مراسمو کې وویل چې په ترانسپورت او مواصلاتي زیربناوو کې پانګونه د اسلامي امارت په اساسي او مهمو اقداماتو کې شمیرل کیږي او د خپلې دغې ژمنې د عملي کولو په لړ کې د دې مهمې پروژې کار پیلوي. د افغانستان اسلامی امارت رئیس الوزراء محترم الحاج ملا محمد حسن اخوند، د ریاست الوزراء اقتصادی مرستیال محترم ملا عبدالغنی برادر اخوند، د کابینی محترم و غړو سکتوری ادارو مسئولینو او د ترکمنستان ملی رهبر محترم قربان قلی بردی محمدوف، د دغه هیواد کابینی محترم و غړو او سکتوری ادارو مسئولینو په حضور کې د روان مریض کال د سمبولي میاشتې په 28مه نیټه د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ ټاپی او نورو پراختیایی پروژو د کار پیل پرانیسته وشوه. د یادونې وړ ده چې د ټاپی ګازو نلیکه هغه سیمه ییزه پروژه ده چې د افغانستان له لارې د ترکمنستان ګاز پاکستان او هند ته لیږدوي. دغه نلیکه 1314 کیلومتره اوږدوالی لري او د لیږد کلنی ظرفیت یې 3.5 میلیارد متر مکعب او د ترانزیټ له درکه افغانستان ته کلنی شاوخوا 450 میلیونه ډالر فیس ورکول کیږي. جوړې بدې شاړې کړم ښایسته بادې سوچن.